چې دموکراسي غوښتنه د حقوقو ذات مونږه اماري اسلام امارات اسلامي غواړو مونږه شریعت غواړو مونږ له خپل حجاب نه دفاع کول غواړو مونږه دموکراسي نه غواړو دومره وخت هم د دموکراسي لاندې ژوند وکړو څه مو کړل مونږ بعد نه دی نه اسلامات شریعت غواړو مونږ شریعت غواړو مونږ خپل حجاب غواړو مونږ خپل عفت غواړو مونږ غواړو د شریعت لاندې ژوند وکړو د شریعت لاندې ژوند کول رحمت ده رحمت مونږ حجاب غواړو مونږ دموکراسي نه غواړو مونږ غرب نه غواړو دا اسلامي امارات ده دلته مونږ اسلامي ژوند غواړو مونږ خپل حجاب نه دفاع کوو او ټول ورونو مجاهدینو نه دفاع کوو مونږ شرعي امارات غواړو نعره تکبیر نعره تکبیر